السلام علیکم. د خپل موبایل سپیډ به څنګه سیوا کوو چې زموږ موبایل تیز چلیږي او بار بار هینګ کیږي نه. نو نن درته درې د موبایل داسې اهم سیټینګ او ټریکس ښیم که دا تاسو په خپل موبایل کې وکړئ نو ستاسو موبایل به د موجود حالت نه 2 چنده تیز چلیږي. نو راځئ دا ټریک او دا سیټینګ راسره په دې ویډیو کې زده کړئ. را به شي لومبی د موبایل سیټینګ ته. په دې سیټینګ باندې تاسو کلیک کوئ، لاندې به سکرول ډاون شئ او بیا به راشئ دلته د اباوټ فون باندې به کلیک کوئ. بیا به راشئ دلته په دې سافټویر انفارمیشن باندې به کلیک کوئ. په دې سافټویر انفارمیشن چې کلیک کوئ بیا به لاندې سکرول ډاون راشئ او دلته دا بلډ نمبر چې ښکاري کوم یو په دې بلډ نمبر باندې به تاسو داسې وپیرئ به کلیک وکړئ داسې 1 2 3 4 5 6 7 نو ستاسو ډیولپر آپشن چې کوم دی ډیولپر موډ دا به آن شي. بیا به راشئ تاسو دلته په دې سرچ بار کې به تاسو ولیکئ ډیولپر آپشن. دلته دا راغلو ګوره په دې به تاسو کلیک کړئ ډیولپر آپشن باندې به کلیک کړئ. دلته چې دې کلیک کوئ بیا دلته سکرول ډاون راشئ، لاندې به راشئ داسې او دلته وګوره دا وینډو انیمیشن سکیل، ترانزیشن انیمیشن سکیل او انیمیټډ ډیوریشن سکیل. په دې پیله باندې تاسو کلیک کوئ وینډو انیمیشن سکیل باندې باید کلیک وکړئ داسې او دا به چېرته چینج کړئ د دې سکیل 1 نه به تاسو 0.5 ته چینج کړئ. ګوره دلته به راشئ. ٹھیک شو. دغه شانته د ترانزیشن انیمیشن سکیل چې کوم دی دا به هم 0.5 ته چینج کړئ. په دې به کلیک کړئ او لاندې انیمیشن ډیوریشن سکیل چې کوم دی دا به هم 0.5 ته راولئ. دا یو سیټینګ شو. دې سره زموږ موبایل به انیمیشن به پاس شي. او دویم به تاسو داسې کار وکړئ چې را به شئ پلی سټور ته. نو ګوره دلته د پلی سټور باندې تاسو کلیک کړئ دلته او بیا به راشئ په دې اکاونټ پروفایل باندې به کلیک کړئ. په جن ته کلیک کو بیا به راشئ دلته منیج اپ اینډ ډیوایس. ګوره دا آپشن تاسو ته ښکاري که نه په دې باندې به کلیک کړئ. په دې چې کلیک کو بیا به راشئ دلته منیج په دې باندې به کلیک کړئ او بیا به راشئ دیس ډیوایس په دې به کلیک کړئ. لاندې به دا ناٹ انسټال دا اپ به سلیکټ کړئ. نو دې زموږ موبایل کې ځینې داسې اپ دی چې هغه انسټال دي موږ ډاونلوډ کړي خو انسټال کړي هم نه نو فالتو ځای نیولي میموري فیل کړي. نو بیا به داسې 1 بای 1 به تاسو داسې وکړئ داسې سلیکټ به کوئ چیک به کوئ داسې ګوره ٹھیک شو. دا ټول به تاسو دلته نه ډیلیټ کړئ. دلته دا ډیلیټ آپشن ښکاري که نه په دې آپشن به تاسو کلیک کړئ داسې او ریموو به کړئ. نو ستاسو دې سره به دا میموري سیوا سپیس سیوا شي، میموري به خالي شي او د موبایل سپیډ به هم سیوا شي. دریم سیټینګ په دې کوم یو دریم سیټینګ به داسې کار وکړئ چې سیټینګ ته چې راغلی دلته په دې سرچ بار کې به ولیکئ بن BIN. دا ولیکو بیا به راشئ دلته دې سیټینګ ته. ګوره دلته چې راغلی بیا به لاندې داسې سکرول ډاون راشئ دلته دا بن چې لیکلی دی ګوره په دې به کلیک کړئ. ٹھیک شو. او دلته چې کومه ډیټا تاسو ډیلیټ کړي هغه په ریم کې پرته وي په بن کې نو د هلته نه به تاسو څنګه ډیلیټ کوئ. ګوره آل آیټم باندې به تاسو کلیک کړئ دلته او بیا به راشئ دلته په ډیلیټ باندې به کلیک کړئ او بیا به ډیلیټ کړئ. نو کیشه چې کوم دا کیشه به تاسو هم خالی شي. اوس به تاسو داسې کار وکړئ چې خپل موبایل به ریسټارټ کړئ. ریسټارټ هم کو ستاسو موبایل سپیډ به د موجود حالت نه 2 چنده سیوا شوی. Thank you very much.